Unit number 3 part number 2 discover your own learning style. دې سلاید کې به وایو چې موږ ته به د خپل لرننګ سټایل څنګه پته لګي، موږ خپل لرننګ سټایل څنګه ډسکور کوو چې زموږ لرننګ سټایل آډیټري لرننګ دی که زموږ لرننګ سټایل ویژوال لرننګ دی که موږ انګیجرز یو که موږ کریټیکل تھینکر یو، موږ ته به د خپل لرننګ سټایل څنګه پته لګي. نو ګوره think about your favorite class in high school or college so far. د خپل کالج په ټایم کې یا د خپل سکول په ټایم کې خپل فیوریټ کلاس را یاد کړئ. صحیح ده؟ ستاسو فیوریټ کلاس بایولوژي و که ستاسو فیوریټ کلاس کیمستري یا میتھس نو خپل فیوریټ کلاس را یاد کړئ. what do they have in common؟ او په دغه فیوریټ کلاس کې به تاسو عام څه کول، تاسو به کامن اکټیویټي څه وه. do you like memorizing pick؟ آیا تاسو په دغه فیوریټ کلاس کې به تاسو میمورایزینګ فیوریټ یو؟ آیا تاسو په خپل کلاس کې میمورایزینګ خوښو؟ نو که تاسو میمورایزینګ په خپل کلاس کې فیوریټ یو نو تاسو څه شوئ انګیجرز کټیګري کې راځي، ځکه چې انګیجرز کې موږ سره هغه لرنرز راځي چې هغوی میمورایزیشن خوښوي. ډسکشن، آیا تاسو خپل فیوریټ کلاس کې ډسکشن خوښو؟ نو که تاسو ډسکشن خوښو نو تاسو په څه کې راځي نیټورکر کې راځي، ځکه چې نیټورکر موږ سره هغه لرنرز راځي چې د هغوی ډسکشن خوښ وي. آر ورکینګ آن یور اون، تاسو به خپل کار په خپل فیوریټ کلاس کې په خپله کوو. نو که تاسو خپل کار په خپله کول غوښتل یا ستاسو فیوریټ وو نو بیا تاسو څه کې راځي کریټیکل تھینکرز کې راځي، ځکه چې کریټیکل تھینکر کې موږ سره هغه لرنرز راځي چې هغوی خپل کار په خپله کول غواړي. لیکچر اور پیرنګ اور ګروپینګ، پیرنګ ویل کېږي د دوستانو ته، ګروپینګ ویل کېږي د خپل دوستانو ګروپ ته. لیکچر به تاسو په خپل پیرنګ او په ګروپینګ کې غوښتو، ستاسو فیوریټ پیرنګ ګروپینګ ډسکشن نو که ستاسو پیرنګ اور ګروپینګ په لیکچر کې نو بیا تاسو په څه کې راځي په نیټورکر کې راځي، ځکه چې نیټورکر کې موږ سره هغه لرنرز راځي هغه سټوډنټان راځي چې د هغوی لیکچر خپل پیرنګ او ګروپینګ کې خوښ وي، ډسکشن یې خوښ وي په هغوی کې. هینډ آن اکټیویټیز، هینډ آن اکټیویټیز نه مطلب دا دی چې پریکټیکل ورک. نو که تاسو په خپل فیوریټ کلاس کې پریکټیکل ورک خوښو نو بیا تاسو په کاینستیټک لرنر کې راځي، ځکه چې کاینستیټک لرنر موږ سره هغه لرنرز دي چې د هغوی پریکټیکل ورک خوښ وي. هینډ آن اکټیویټیز نه مطلب دا دی ایکسپریمنټیشن پریکټیکل ورک. نو که تاسو په خپل فیوریټ کلاس کې هینډ آن اکټیویټیز پریکټیکل ورک پریکټیکل ایکسپیرینسز هم خوښو نو بیا تاسو په کاینستیټک لرنرز کې راځي، ستاسو لرننګ سټایل چې کوم دی کاینستیټک دی. ډو سم سیلف انالیسز، سیلف انالیسز مطلب دا چې د خپل فیوریټ کلاس باره کې سیلف انالیسز وکړئ. سیلف انالیسز ته دویم نوم ویل کېږي کال میټا کوګنیشن. کوګنیشن د سایکالوجي ټرم دی، کوګنیشن ویل کېږي تھینکینګ ته، ریزننګ ته، پرابلم سالوینګ ته، میمورایزیشن ته. نو دا موږ سره راځي په کوګنیشن کې. میټا کوګنیشن ویل کېږي تھینکینګ اباؤٹ اون کوګنیشن، د خپل کوګنیشن باره کې تھینکینګ، د خپل کوګنیشن باره کې سیلف انالیسز چې موږ وکړو نو موږ ته خپل لرننګ سټایل ډسکور شي. هاو ډو یو تھینک یو لرن، تاسو چې کله میټا کوګنیشن وکړئ سیلف انالیسز وکړئ نو تاسو ته به هایلایټ شي چې زموږ لرننګ سټایل به څنګه دی، زموږ لرننګ سټایل به ډسکور شي تاسو ته چې زموږ لرننګ سټایل څه شی دی د میټا کوګنیشن نه پس د سیلف انالیسز نه پس. صحیح ده؟ نو راځو نیکسټ سلایډ ته. لرننګ سټایل Information enters your brain three main ways: sight, hearing and touch. دی وی چې دا 3 ways دی touch, hearing and sight چې د دې په ذریعه برین ته انفارمیشن انټر کیږي. which one you use the most is called your learning style. او په دې 3 ways کې ته کوم ډیر زیات تر یوز کې د لرننګ پرپزز لپاره دا ستا لرننګ سټایل دی. فار ایگزامپل که ته سایت یوز کې نو ستا لرننګ سټایل به څه وي ویژوال لرنر. ویژوال لرنر لرن بای سایت، نو هغه لرنر چې هغوی لرننګ کوي یا لرننګ خوښوي د سایت په ذریعه یو ډیفیکلټ ټاپک د سایت په ذریعه د لیدو په ذریعه په اسانه باندې پیک اپ کولی شي، هغه لرن کولی شي. نو داسې قسمه لرنر ته موږ وایو ویژوال لرنر. Auditory learner learn by hearing، د داسې قسمه لرنرز وي چې هغوی یو ډیفیکلټ ټاپک یو لرننګ هغه د اورېدو په ذریعه باندې ښکلی کولی شي، نو هغې ته موږ ویلی شو Auditory learner. ټیکټایل لرنرز ته موږ دویم نوم وایو کاینستیټک لرنر. دا خبر یاد ساتئ. لرن بای ټچ، نو هغه لرنر چې هغوی د ټچ په ذریعه لرننګ کولی شي. ټچ نه مطلب پریکټیکل سکل دی، پریکټیکل ایکسپیرینسز، پریکټیکل لرننګ. نو هغه لرنر چې هغوی د پریکټیکل ورک په ذریعه لرننګ کولی شي دا داسې قسمه لرنر موږ ته راځي
ټیکټایل لرنرز کې. صحیح ده. نو راځو نیکسټ سلایډ ته. ویژوال لرنر دې سلایډ کې به د ویژوال لرنر کریکټریسټکس وایو. Visual learner prefer to see information such as images, picture, diagram, cartoon and demonstration. Demonstration ویل کېږي کله چې په کلاس کې یو ټیچر په یو ټاپک باندې ټیچینګ کوي یا په یو ټاپک باندې لیکچر ورکوي د میتھډ ته ویل کېږي ډیمونسټریشن. نو دوی په دې سنټنس کې وایي چې ویژوال لرنر موږ سره انفارمیشن خوښوي، انفارمیشن پریفر کوي په څه کې؟ ایز پکچر، د پکچر په شکل کې، د ډایګرام په شکل کې، د کارټونز په شکل کې او د ډیمونسټریشن په شکل کې. د هغې مین وجه دا ده چې د پکچر په وجه، د ډایګرام په وجه ویژوال لرنر په اسانه باندې زده کړه کولی شي. صحیح ده. ویژوال لرنر picture words and concept they hear is images. د دې سنټنس مقصد دا دی چې څومره کنسپټس وي، ورډز وي، د تیوري په شکل کې، د کنسپټ په شکل کې، د ډیفینیشن په شکل کې، د ایکسپلینیشن په شکل کې، نو ویژوال لرنر هغه د ایمیجز په شکل کې خوښوي. بیا وری د دې سنټنس مقصد دا دی چې پکچر ورډز اینڈ کنسپټ دې هیر ایز ایمیجز. د په لرننګ کې چې څومره تیوریز وي، کنسپټ وي، ډیفینیشنز وي، ډیفیکلټ ورډ وي، ویکیبلری وي، نو هغه ویژوال لرنر د ایمیجز په شکل کې خوښوي. ځکه چې ویژوال لرنر موږ سره هغه لرنرز دي چې دا موږ سره انفارمیشن د ایمیجز په شکل کې خوښوي. صحیح ده. easily distracted in lecture with no visual aid. او په هغه لیکچر کې دوی ډسټریکټ کېږي، دوی بور فیل کوي چې په هغې کې ویژوال ایډ نه وي، پکچر پکې نه وي، ډایګرامز پکې نه وي. overwhelmed with intense visual accompanied by lecture. هغه لیکچر ته overwhelmed مطلب دا دی کریزی نه شو کوي، هغه لیکچر ته خوشحالي کوي چې په هغې کې ویژوال ایډ وي، هغه لیکچر کې ویژوال ایډ وي، په هغې کې پکچرز وي، ښکلي ډایګرامز وي پکې. صحیح ده. نو داسې قسمه لیکچر ته هغوی overwhelmed مطلب کریزینس شو کوي ورته. صحیح ده. benefits from using chart, map, notes and flash card when studying. او په خپل سټډي کې پیدا اخلي، بینیفټس اخلي د چارټس نه، میپس نه، د نوټس نه او د فلیش کارډ نه چې په خپل سټډي کې هغوی یوز کوي او د هغې نه بیا فایده اخلي، ځان ته بینیفټس اخلي. فلیش کارډ ویل کېږي د ایمیج ته وګورئ، دې ته ویل کېږي فلیش کارډ. نو فلیش کارډ موږ سره داسې ایمیجز وي چې په هغې کې انفارمیشن هم وي او پکچرز هم وي، نو دې ته ویل کېږي فلیش کارډ. نو دوی په دې ډیفینیشن کې وایي چې ویژوال لرنر په خپل سټډي کې بینیفټس اخلي، پیدا اخلي د چارټس نه، د میپس نه، د نوټس نه او د فلیش کارډ نه په خپل سټډي کې. صحیح ده. نو راځو نیکسټ سلایډ ته. ویژوال لرنر ټیک نیومیریز ډیټیل نوټس. ویژوال لرنرز کار دا وي چې دا د یو ټاپک باره کې یا د یو چپټر باره کې یا یو ایکسرسایز باره کې ډیټیل نوټ ځان سره جوړوي. د هغې مین وجه دا ده چې ډیټیل نوټس په وجې دوی ته لرننګ اسانېږي. صحیح ده. ویژوال لرنر tend to sit in the front. اور دوی کوشش دا وي د ویژوال لرنر چې کلاس کې دوی مخکې کینی، فرنٹ چیئرز کې کینی. ویژوال لرنر are usually neat and clean. دا زیاتر صفا ستره راځي کلاس ته. visual learner open close their eyes to visualize or remembering something. visual learners بل دا کریکټریسټک دی چې دوی یو سیز میمورایز کوي، ریممبر کوي یا یو سیز ذهن ته راولي، نو په هغې کې سترګې دوی پټوي. تاسو په کلاس کې داسې سټوډنټ لیدلي چې هغوی یو سیز ریممبر کوي، یادوي یا یو سیز باندې سوچ کوي، نو هغه د هغې سره سترګې پټوي داسې. نو دا موږ سره ویژوال لرنرز کې راځي. ویژوال لرنر find something to watch if they are bored. کله چې ویژوال لرنر بور فیل کی په لیکچر کې یا لایو کې بور شي، نو هغوی پریفر کوي چې کارټون وګوري یا موویز وګوري، د دې سره د دوی بورینګ ختمیږي. ویژوال لرنر لایک ټو سی وټ دی آر لرننګ. او ویژوال لرنر خوشحالیږي چې کله دوی زده کړه کوي، مطلب چې کله دوی په یو لرننګ اکټیویټي کې انوالو وي، نو هغې ته دوی خوشحالیږي. د دې سنټنس مقصد دا دی. ویژوال لرنر take benefits from illustration and presentation that use color. او visual learner د هغه presentation او د هغه illustration مطلب ډایګرام، د هغه ډایګرام او د هغه presentation نه benefits اخلي چې بیا کې کلرز استعمال شوي. illustration کې موږ سره ډایګرام هم راځي، په دې کې موږ سره یو سیز ډرایینګ راځي. نو benefits from the illustration and presentation that use color. او داسې ډایګرامز، داسې پکچر، داسې پریزنټیشن نه بینیفټس اخلي، پیدا اخلي چې په هغې کې کلرز استعمال شوي وي. ویژوال لرنرز آر اټریکټډ ټو ریټن اینڈ آر سپوکن لینګویج ریچ ان ایمیجنري. ویژوال لرنر بل دا کریکټریسټک دی چې هغه لینګویج، هغه ریټن او سپوکن لینګویج ته اټریکټ کېږي چې هغې کې ایمیجنیشن ډېر وي، ایمیجنیشن پکې ډېر وي.
فار ایگزامپل سټوریز ریډینګ کہانیانی ویل کہانیانی اوریدل یا ویل یا سټوري ریډینګ دا موږ سره زیاتره ایمیجنری وي نو دا څه قسمه ریټن لینګویج ده یا سپوکن لینګویج ده د دوی اټریکشن ډیر وي د ویژوال لرنر صحیح ده ریچ ان ایمیجنری مطلب چې په هغې کې موږ سره ایمیجنیشن وي په دې کې موږ سره سټوري ریډینګ ناول ریډینګ د کہانیانو کتاب ریډ کول دا موږ سره ریچ ان ایمیجنریشن وي نو په دې وجه ویژوال لرنر دې سایډ ته زیاتره اټریکټډ وي ویژوال لرنر prefer stimuli to be isolated from auditory and kinesthetic distraction او د visual learners کوشش دا وي چې موږ هغه stimulus نه ځان بچ کو چې هغې کې auditory او kinesthetic stimulus وي مطلب چې kinesthetic چې هغې کې working practical work وي یا د hearing stimuli وي نو د هغې نه د visual learner کوشش دا وي چې د هغې نه ځان distract وساتي د هغې نه ځان بچ وساتي visual learner find passive surrounding ideal یو دی active surrounding ideal active surrounding ideal هغه کې مطلب دا دی چې په هغه کې لرنر انوالو وي په یو پریکټیکل ورک کې find passive surrounding ideal څه ته ویل کېږي دا داسې سراونډینګ داسې انوایرمنټ دی چې په هغه کې لرنر صرف ناست وي بهر اکټیویټیز کېږي په هغه انوایرمنټ کې اکټیویټیز کېږي او لرنر صرف ابزرویشن کوي نو داسې قسمه سراونډینګ ته ویل کېږي پیسیو سراونډینګ نو لرنر زیاتر په پیسیو سراونډینګ کې خوشاله پیسیو سراونډینګ دا غوي آیډیل وي دا غوي کوشش دا وي چې موږ ته پیسیو سراونډینګ په لرنینګ کې ملاوي شي اکټیو سراونډینګ هغه سراونډینګ وي چې په کې دا لرنر اکټیولی انوالو په یو پریکټیکل اکټیویټي کې نو دا ویژوال لرنر کوشش دا وي چې پیسیو سراونډینګ آیډیل وګرځي پیسیو سراونډینګ کوشش وکړي چې موږ ته په لرنینګ کې پیسیو سراونډینګ انوالو وي پیسیو سراونډینګ موږ ته ملاوي شي صحیح ده نو راځو نیکسټ سلایډ ته auditory learner دې سلایډ کې به د auditory learner characteristics وایو auditory learner sit where they can hear دې سنټنس مقصد دا دی چې auditory learner په کلاس کې په هغه ځای کې کینی چې په کوم ځای کې دوی بهترین هیرینګ کولی شي د هغې مین وجه دا ده چې auditory learner زیاتر لرننګ د هیرینګ په ذریعه کوي but need not to pay attention what is happening in the front او د auditory learner د دې سره کار نه وي چې د کلاس په فرنٹ کې څه کېږي په هغې باندې زیاتر فوکس نه کوي د دوی مین فوکس په هیرینګ باندې وي صحیح ده auditory learners may not coordinate color and clothes auditory learner د کلر سره د خلکو د کپړو د کلر سره د خلکو کپړو سره کوارډینیشن نه ساتي په هغې کې انټرست د دوی نه وي but can explain why they are wearing what they are wearing and why بلکې دا ایکسپلین کولی شي auditory learner چې دوی د کپړې ولې اچولي دي دوی د کلر ولې استعمال کړی دی او دوی دا د څه دپاره استعمالوي دا ایکسپلین کولی شي چې یاره دوی د کپړې د څه دپاره اچولي دي د کپړې ولې اچولي دي دا تا ته ایکسپلین کولی شي خو د کپړو په کلرز او په کلاتز باندې په هغې کې انټرست نه وي چې په هغې باندې فوکس وکړي صحیح ده auditory learners hum or talk to themselves or other when bored کله چې auditory learner بور فیل کی نو د دوی کوشش دا وي چې د نور خلکو سره خبرې وکړي جبکې ویژوال لرنرز کې موږ ویلو چې ویژوال لرنر موږ سره بور شي نو هغوی مووي سیټ ته ځي کارټون سیټ ته ځي صحیح ده auditory learner acquire knowledge by reading aloud او تاسو په دې سټوډنټ باندې چې فوکس وکړئ نو دا چې کله میمورایزیشن کوي یو ټاپک میمورایز کوي نو هغه به ځان ته په لوډ ریډینګ کې وایي داسې سټوډنټان وي په کلاس کې چې هغوی کله میمورایزیشن کوي نو هغه خپل ریډینګ په لوډ په خولې باندې تیز تیز وایي د هغې سره د دوی میمورایزیشن فاسټر کېږي د هغې مین وجه دا ده چې دوی زیاتر لرنینګ د هیرینګ په ذریعه کولی شي auditory learner remembering by verbalizing listen to themselves او کله چې یو میمورایزیشن کوي یو لیسن یادوي auditory learners نو هغه ځان ته وربلایز کوي په خوله باندې هغه وایي ریډینګ د هغې لاوډ کوي نو د دې په وجه دوی ته ریممبرینګ اسانیږي if they don't they have difficulty in reading map or diagram or handling conceptual assignment او auditory learners ته مسله دا وي چې هغوی ریډینګ میپس کې هغوی ډیفیکلټي محسوسوي ډایګرام ریډینګ هغوی نشي کولی ځکه چې دا کار د ویژوال لرنرز دی ریډینګ میپس او ډایګرام کې هغوی ته ډیفیکلټي وي or handling conceptual assignment like mathematics physics mathematics algebra داسې قسمه conceptual ورکي هغوی ډیفیکلټي محسوسوي auditory learners دا په صحیح طریقه نشي کولی کنسپچوال پاور د هغوی ډېر زیات کم وي صحیح ده نو راځو نیکسټ سلایډ ته ټیکټایل اور کاینستیټک لرنر دې سلایډ کې به د کاینستیټک لرنر کریکټریسټکس وایو کاینستیټک لرنر پریفر ټچ از ا پرایمری موډ فار ټیکینګ انفارمیشن
د دې سنټنس مقصد دا دی چې یو انفارمیشن کاینستیټک لرنر ته د پریکټیکل سکل په شکل کې یا د یو پریکټیکل اکټیویټي په شکل کې یا د رول پلی په شکل کې میلاو شي نو هغه دوی بهترین زده کولی شي. د هغې مین وجه دا ده چې کاینستیټک لرنر موږ سره داسې لرنر دي چې هغوی پریکټیکل سټیمولی پریپر کوي په انفارمیشن کې. د پریکټیکل سټیمولس په وجه هغوی بهترین لرنینګ کولی شي. نو پریپر ټچ ایز ا پرایمري موډ د دې مقصد دا دی که انفارمیشن دوی ته د پریکټیکل سکل په ذریعه یا د رول پلی په شکل کې میلاو شي نو هغه دوی بهترین زده کولی شي. صحیح ده. ټیکټایل لرنر in traditional lecture situation they should write out important fact. in traditional lecture situation مقصد دا دی څومره چې په کلاسز کې په عام طور باندې کلاسونه اخیستل کیږي په یونیورسيټي کې کلاسونه اخیستل کیږي په کالجز کې کلاسونه اخیستل کیږي دته ویل کیږي traditional lecture situation. نو په traditional lecture situation کې tactile learner they should write out important fact. څومره چې important fact وي important fact مطلب important information وي نو هغه به دا ځان سره لیکي. داغه مین وجه دا ده چې د لیکلو په ذریعہ د دوی پریکټیکل سټیمولس استعمالیږي او د پریکټیس د لیکلو په وجه باندې د دوی هغه ټاپک هغه امپورټنټ پوینټ هغه امپورټنټ انفارمیشن بهترین طریقه باندې زده کیږي. صحیح ده. کاینستیټک لرنینګ کریټ سټډي شیټ connected with vivid example. دی وی چې کاینستیټک لرنر ځان له سټډي شیټ جوړ کړی وي ځان له سټډي نوټس جوړ کړی وي او هغه ویویډ ایگزامپل سره ریلیټ کړی وي. ویویډ ایگزامپل مطلب هغه ایگزامپل چې په هغې کې پریکټس د دوی وي هغه ایگزامپل چې هغې کې یو پریکټیکل سکل وي نو ویویډ ایگزامپل دې ته ویل کېږي. نو کاینستیټک لرنر ځان له سټډي شیټس سټډي نوټس سټډي اسایمنټ داسې جوړ کړي وي چې هغه د پریکټیکل ایگزامپل د ویویډ ایگزامپل سره ریلیټ کړي وي. role playing can help them learn and remember important ideas. او کاینستیټک لرنرز زیاتر امپورټنټ آیډیاز گیننګ د پاره رول پلی خوښوي چې یو امپورټنټ کنسپټ وي او هغې کې دوی ته رول پلی میلاو شي نو هغه کنسپټ دوی په اسانه باندې ریمبر کولی شي. فار ایگزامپل پروسیجر اف آی وی لاین نو په دې آی وی لاین په پروسیجر باندې دوی رول پلی خوښوي چې دوی ته یو رول پلی میلاو شي یو پریکټیکل سکل میلاو شي. یا پروسیجر اف ان جی ټیوب نو ان جی ټیوب په زده کړه باندې دوی رول پلیینګ خوښوي یو پریکټیکل اکټیویټي یو ډراما خوښوي یا یو ویډیو په هغې باندې خوښوي نو د هغې نه دوی پریکټس یا د لرنینګ صحیح طریقه باندې کولی شي. صحیح ده. نو راځو نیکسټ سلایډ ته. کاینستیټک لرنر نیډ ټو بی ایکټیو اینڈ ټیک فریکوینټ بریکس. د دې سنټنس مقصد دا دی چې کاینستیټک لرنر له پکار دی چې دوی په کلاس کې ایکټیو وي او د ایکټیو پاتې کېدو لپاره دوی بار بار بریکس اخلي په خپل لیکچر ټایم کې په خپل کلاس ډیوریشن کې دوی شارټ بریکس اخلي چې دوی ایکټیو پاتې شي. کاینستیټک لرنر سپیک وذ دیئر هینډ اینڈ وذ جسچر. کله چې کاینستیټک لرنر کلاس کې خبرې کوي یا ډیمو ورکوي یا نور خلکو سره معاملات کوي نو دوی په خپلو خبرو کې لاس او باډي موشن کوي باډي جسچر کوي خپل لاس په کړکۍ راړه. صحیح ده. کاینستیټک لرنر ریممبر واټ واز ډن. کاینستیټک لرنر ته یاد وي چې کوم کار دوی کړی وي پریکټیکلی هغه څیز ورته یاد وي بټ هیو ډیفیکلټي ریکالینګ واټ واز سیډ اور سین. بلکې په هغه څیز کې دوی ډیفیکلټي محسوسوي دوی ته تکلیف وي چې کوم دوی کړی وي یا لیدلی وي مخکې کړی وي یا لیدلی وي هغه څیز دوی ریکال کولی نه شي دوی ته په ریکالینګ کې پرابلم وي بلکې چې کوم کار دوی پریکټیکلی کړي هغه دوی ایزیلی ریممبر کولی شي. کاینستیټک لرنر کاینستیټک لرنر فایند ریزن ټو ټینکر. فایند ریزن ټو ټینکر مطلب دا چې دوی به ځان له په زوره باندې کار ګوري. کله به په کور کې په یو اکټیویټي کې په زوره انوالو کېږي کله به یو خراب څیز ټیک کوي کله به یو سوځېدلی څیز دوباره روغوي نو د ځان لپاره پریکټیکل ورک په دوی په زوره باندې ګوري. فایند ریزن ټو ټینکر اور موو وین بورډ. چې کله دوی بور شي نو دوی به ځان له کار په زوره باندې ګوري دوی هسې نه کیني خامخا په یو پریکټیکل ورک کې انوالو وي چې کله دوی بور وي. Kinesthetic learner rely on what they can directly experience or perform. Kinesthetic learner د دوی ټول انحصار په دی باندې په هغه اکټیویټي باندې چې هغې دوی پریکټیکلی پرفارم کوي یا پریکټیکلی ډایرکټلی ایکسپیرینس کوي. فار ایگزامپل اکټیویټیز سچ ایز کوکینګ اکټیویټیز کې دوی انټرسټ وي کنسټرکشن ورک مطابق کاینستیټک لرنر ډېر زیات انټرسټډ وي. انجینیرینګ اینڈ آرټس ډیزاینینګ دې کې دوی ایکټیو وي. هیلپ پرفارم اینڈ پرسیو داسې قسمه انجینیرینګ کنسټرکشن اکټیویټیز چې په هغې کې انسان پریکټیکلی او فزیکلی انوالو وي داسې قسمه هغې کې دوی لرنینګ کوي او داسې قسمه اکټیویټیز دوی په صحیح طریقه پرسیو کوي او په هغې کې بیا لرنینګ کوي ځکه چې کاینستیټک لرنینګ کې موږ وایو چې دوی پریکټیکلی ډېر زیات انوالو وي.
Kinesthetic learner enjoy field trips ویل کېږي لکه جیوګرافي والا چې څنګه ټرپ کوي دې ته ویل کېږي فیلډ ټرپ د زولوجي والا چې کوم ټرپ باندې ځي فارسټري والا چې کوم ټرپ باندې ځي باټني والا چې په کوم شارټ ټرپس باندې ځي دې ته ویل کېږي فیلډ ټرپ نو کاینستیټک لرنر دا فیلډ ټرپ انجوای کوي and task that involve manipulating material او داسې ټاسک داسې کارونه چې په هغې کې manipulating material مطلب دا د یو څیز نه بل څیز جوړول لکه انجینیرینګ د خټې او د سیمټو نه او د خښتو نه بلډینګ جوړول دا manipulating material شو د کلی نه یو څیز جوړول د پلاستیک نه یو څیز جوړول دې ته ویل کېږي manipulating material نو manipulating material ټاسک او په فیلډ ټرپس کې کاینستیټک لرنر ډېر زیات انټرسټډ وي Kinesthetic learner sit near the door دا غي مین وجه دا چې دوی ور سره په کلاس روم کې ډیر لنډ کینی ځکه چې دوی بور کیږي ډیر زر او دوی ته پکار وي چې یو شارټ ټرپ اخلي شارټ بریک اخلي some place else where they can easily get up and move around بلکې دوی داسې ځای کې کینی چې هغې کې دوی ته د ورکوټې چکر ضرورت وي یو ورکوټې شارټ بریک په هغې کې اسانه باندې اخیستی شي چې لږ وګرځي راوګرځي بیا راشي کینی بیا لږ وګرځي راوګرځي بیا راشي کینی نو داسې قسمه شارټ ټرپس چې لږ په هغې کې ګرځېدل وي نو دوی داسې ځای کې کینی چې هغې کې کلاو ایریا وي او د دوی د ایکسرسایز دپاره یو شارټ ټرپ دپاره دوی ته ټایم میلاویږي uncomfortable in classroom when they where they lack opportunities for hand-on experience او داسې کلاس رومز کې دوی uncomfortable وي دوی بېچینه وي چې په هغې کې hand-on experience نه وي hand-on experience مطلب دا چې په هغې کې practical skill نه وي په هغې کې practical work نه وي په هغې کې role play نه وي صحیح ده communicate by touching and appreciating physically صحیح ده داسې داسې کله خبرې کوي نو تا به په هغې کې دا ټچ کوي په ملا بدله ډب درکوي لاس بدل نیسي اپریشیټ فزیکلی تا به باقاعده فزیکلی ټچ کوي ایکسپریس انکرجمنټ او تا له به حوصله سیوا کوي سچ از پیټ آن د بیک مطلب دا په ملا باندې ټپول نو چې کله کاینستیټک لرنر تا سره خبرې کوي یا تا اپریشیټ کوي نو تا به فزیکلی ټچ کوي او تا به په ملا باندې ډبوي سچ از ا پیټ آن د بیک د دې مطلب دا دی په ملا باندې ډبول صحیح ده نیکسٹ سلایډ لرننګ سټایل دې سلایډ کې به د لرننګ سټایل چې څومره مونږ ویل د هغې ټوټل سمري ده نو ګوره Auditory learner remember best when they listen a lecture a presentation or on audio tape ویل کېږي وایس ریکارډینګ ته نو Auditory learner به الله بهترین لرننګ کوي چې کله دوی یو آډیو ریکارډینګ په صحیح طریقه واوري پریزنټیشن یا لیکچر پراپرلی واوري نو دوی به لرننګ بیسټ کېږي ویژوال پکچر لرنر ریممبر بیسٹ وین دے سی دوی به ویژوال لرنر به الله پراپر لرننګ کوي چې دوی یو څیز پراپرلی ویني کریټ منټل امیجز اف وټ دے هیر اور ریډ او ځان له په ذهن کې یو نقشه یو سټرکچر جوړ کړي یو پکچر جوړ کړي چې کوم څه دوی اوریدلي او څه دوی ریډینګ کړی د هغې نه نو دوی به الله پراپرلی لرننګ کوي صحیح ده ویژوال ټیکس لرنر remember best when they read the written word textbook memos ویل کېږي دا یو کمیونیکیشن میتھډ دی چې په یو ارګنایزیشن کې یا په یو آفس کې یوز کېږي اینډ ایمیل میسیجز نو ویژوال ټیکس لرنر به الله زده کړه کوي چې دوی یو څیز پراپرلی ریډ کړي که هغه ټیکسټ بک وي او دوی پراپرلی ریډ کړي نو دوی به لرننګ کېږي میمو یو ان آفس کمیونیکیشن دی په یو ارګنایزیشن کې د کمیونیکیشن یو میتھډ دی چې دوی میمو پراپرلی ریډ کړي دوی به لرننګ کېږي ایمیل او میسیجز پراپرلی ریډ کړي نو دوی به لرننګ کېږي ټیکټایل اور کاینستیټک لرنر remember best by doing rather than sitting and listening reading thinking about information kinesthetic learner به الله صحیح زده کړه کوي چې هغوی یو اکټیویټي پریکټیکلی وکړي ډوینګ وکړي په هغې کې پریکټیکلی انوالو شي rather than چې هغوی صرف واوري یا ورته کښېني یا په هغې باندې تھینکینګ وکړي نو kinesthetic learner به الله لرننګ بیسټ کوي چې هغه د تھینکینګ لسننګ نه علاوه هغه اکټیویټي پریکټیکلی پرفارم کړي verbal learner remember best when they discuss with other the new and complex information they are learning او چې څومره learning کې complex concept وي complex information وي difficult information وي او هغه نورو سره verbally discuss کی نو through discussion به د verbal learner بهترین learning کېږي راځو next slide ته next slide کې دی teaching adults most effective retention giving more than one training method دوی وایي چې لاندې مختلف ټریننګ میتھډ دی یو نسیوا چې په دې په ذریعه زموږ موسٹ افیکټیو ریټینشن کیږي زموږ میمورایزیشن زموږ انفارمیشن په صحیح طریقه باندې ریټین کیږي هغه موږ ته یادېږي ګوره دا پیپر کې راځي ښه دا موږ ته MCQs کې راغلي چې په ریډینګ باندې 0% ریټینشن کیږي څیز یادېږي 10%
په هیرینګ باندې څومره پرسنټ څه زیاتېږي 20%. په سینګ باندې څومره پرسنټ 30%. سینګ اینڈ هیرینګ نو 50%. ټاکینګ اینڈ رائټینګ 70%. ډوینګ باندې 90%. نو موږ ته پیپر کې سره راغلیو موږ ته پیپر کې دا راغلیو چې د سینګ او هیرینګ باندې څومره لرنینګ کیږي نو موږ وته ویل چې 50% مختلف اپشنز راکړي. صحیح ده. نو په دې کې سړی کنفیوز کوي. نو تاسو یاد ساتئ چې یو کار پریکټیکلی وکړي نو 90% لرنینګ کیږي. چې هغه یو کار ټاکینګ پاغي منی وکي هغه به ولیکي نو هغه 70% لرنینګ د وشو. یو سیز ولیدو او هغه وایم ردو د بل نو د 50% لرنینګ وشو. په یو سیز صرف ولیدو نو 30% لرنینګ کی که هیرینګ وکړو نو 20% لرنینګ کی که ریډینګ وکړو نو 10% لرنینګ کیږي. نو دیس دیټ ته ایزی مګوري د دین دا ام سی کیوز ګوري پیپر کې راځي او دا مونږ ته راغلی. صحیح ده. نو راځو نیکست لاین ته. د 7 لرنینګ سټایل. نو دا خبر یاد ساتئ چې لرنینګ سټایل موږ سره 7 دي. بل دا یاد ساتئ چې د 7 لرنینګ سټایل لپاره سیکنډ نیمز یوز شوي. فار ایگزامپل آرل، آډیټري، میوزیکل، وربل، لینګویسټک، کاینستیټک، فزیکل، لوجیکل، میتھمیټیکل. نو دا سیکنډ نیمز راځي په پیپر کې چې را کاینستیټک نو تاسو به وایي چې فزیکل، میتھمیټیکل سیکنډ نیم سره لوجیکل. صحیح ده. Visual spatial prepare using picture images and spatial understanding. Spatial understanding ویل کېږي visual understanding ته. نو visual learners موږ سره داسې learners دي چې دوی په خپل learning کې picture او images خوښوي. د دې مین وجه دا ده که یو difficult definition دی یا یو difficult theory ده یا یو difficult concept دی او هغه visual learners ته د picture او images په شکل کې ملاوي شي نو هغه easily understand کولی شي. سیکنډ نمبر دی oral، auditory، musical prepare using sound and music. نو موږ دا سبجیکټ وایو ټیچینګ اینڈ لرنینګ پریکټسز. نو په دې کې یوازې موږ د ایجوکیشنل کنټینټ ټیچینګ نه کوو په یونیورسيټي کې یا یو په کالج کې یا په یو سکول کې بلکې دې کې موږ د میوزیک ټیچینګ هم کوو. مختلف اسلام آباد کې موږ سره د میوزیک سنټر دی چې په هغه کې د ګیټار ټیچینګ کیږي. دا موږ سره بارمل کې موږ سره میوزیک سنټر چې په هغه کې د پیانو ټیچینګ کیږي په هغه کې د ساوند میوزیک ټیچینګ کیږي. صحیح ده. نو دې نه مقصد دا دی چې آرل، آډیټري، میوزیکل prepare using sound and music. نو oral auditory learner موږ سره داسې دي چې هغوی میوزیک او ساوند خوښوي په خپل لرنینګ کې. تھرډ نمبر دی موږ سره وربل لینګویسټک prepare using word both in speech and writing. د دې سنټنس مقصد دا دی چې لینګویسټک وربل موږ سره داسې لرنرز دي چې دوی وربلی اسانه باندې زده کړه کولی شي. که یو ډیفیکلټ تیوري یا یو کنسپټ وربلی دوی ته ویلی شي یا دوی وربلی پروډیوس کړي خپله نو دوی ایزیلی لرنینګ کولی شي. صحیح ده. نو دا څه قسمه لرنرز ته لینګویسټک لرنرز وایو. فورث نمبر باندې موږ سره دی فزیکل. دې ته موږ سیکنډ نیم وایو کاینستیټک prepare using body, hand and sense of touch. نو موږ سره داسې لرنرز دي دا فزیکل چې دوی خپل باډي، هینډ اینډ سنس اف ټچ په خپل لرنینګ کې استعمالي. د دې وجه دا ده د دې مطلب دا دی چې دوی پریکټیکل سکل خوښوي په کلاس کې په یو لرنینګ پرپسز کې چې یو پریکټیکل اکټیویټي دوی ته ملاو شي یا یو کنسپټ یا یو ډیفینیشن یا یو تیوري دوی ته پر رول پلی کې وښودلی شي یو پریکټیکل ورک د کاینستیټک لرنرز ته ملاو شي نو هغه دوی ایزیلی انډرسټینډ کولی شي. نو فزیکل کاینستیټک موږ سره داسې لرنرز دي چې دوی په خپل لرنینګ پرپزز کې پریکټیکل ورک خوښوي، پریکټیکل سکل خوښوي، رول پلی خوښوي چې په هغې کې دوی ټول انوالو وي. لوجیکل میتھمیټیکل prepare using logic, reasoning and system. نو لوجیکل لرنرز ته موږ میتھمیټیکل لرنرز وایو. بل لوجیکل داسې لرنر دي چې دوی په خپل لرنینګ کې لوجیک، ریزنینګ او سیسټم بیس لرنینګ خوښوي. ګوره لوجیکل میتھمیټیکل prepare using logic. نو لوجیک ویل کېږي ریشنیل ته. ریشنیل ان سمپل ورډ د یو څیز وجه. فار ایگزامپل موږ آی وی لاین پاس کوو نو آی وی لاین لوجیک څه دی؟ د دې لوجیک دا دی چې د آی وی لاین د وجې موږ سره میډیکیشن په اسانه باندې کیږي. د آی وی لاین د وجې موږ سره د پیشنټ انجریز کمیږي، پیشنټ بار بار پریک نه کمیږي. صحیح ده. نیکسٹ ایگزامپل به والو ان جی ټیوب. ان جی ټیوب. نو ان جی ټیوب لوجیک څه دی؟ لوجیک دا دی چې په دې باندې موږ سټمک واش په اسانه باندې کولی شو. دې باندې موږ پیشنټ ته فیډینګ په اسانه باندې ورکولی شو. په ان جی ټیوب د وجې موږ سره پیشنټ د اسپایریشن نه بچ کیږي. نو لوجیکل پریپر لوجیک مطلب دا دی چې لوجیکل لرنر موږ سره داسې دي چې دوی د یو اکټیویټي د شاته ریزن خوښوي. یو اکټیویټي د شاته لوجیک ګوري، ریزن ګوري چې دا کار موږ سره ولې کیږي. سیکنډ نمبر دی ریزنینګ. نو ریزنینګ موږ سره دوه قسمه دي. یو دی انډکټیو ریزنینګ، بل دی موږ سره ډیډکټیو ریزنینګ. انډکټیو ریزنینګ سپیسیفیک ټو ا جنرل، ډیډکټیو ریزنینګ مطلب جنرل نه سپیسیفیک ته. نو ریزنینګ به موږ څنګه کوو؟ فار ایگزامپل هیپاټایټس بی.
هیپاټایټس بی باندې موږ ریسرچ کوو نو دې کې به موږ ریزننګ به څنګه وي چې دا ریسرچ موږ ولې کوو دې کې موږ سب پارټیسپینټس دي دا ریسرچ کنکلوژن موږ سره سوي دې ته کمیونټي ته به دې نه پیدا سوي د دې دا امپورټنس پر دې ریسرچ سوي په دې کې موږ سره څومره خلک انوالو دي نو دې ریزننګ مقصد دا دی اینڈ سسٹم کې مختلف سسٹمز راځي دې کې موږ سره کیلکولیټر ایک ایز ا سسٹم کمپیوټر ایک ایز ا سسٹم ویټ ماشین دا موږ سره په سسٹم کې راځي نو که ته وګوري نو څومره چې سسٹم دي دا موږ سره لوجیکل انسرز راکوي لوجیکل لرننګ موږ سره راکوي فار ایگزامپل کیلکولیټر کې نو 5 + 5 نو 10 نو دا موږ سره لوجیک مني دا موږ سره یو ریشنل شته چې 5 + 5 موږ سره 10 راځي ویټ ماشین دی نو پاغي باندې موږ 10 kg ویټ کې خودو نو ویټ ماشین سیستم بیس دی نو دا موږ ته وایي چې ویټ دی 10 kg نو دا 10 kg موږ سره یو لوجیکل انسر دی دا موږ سره یو میتھمیټیکل انسر دی نو لوجیکل لرنر موږ سره داسې دي چې دوی په خپل لرننګ کې سیستم بیس لرننګ ریزننګ بیس لرننګ او لوجیک خوښي صحیح ده second last is social ته موږ وایو interpersonal prepare to learn in group or with other people نو موږ سره social learner داسې وي چې دوی learning کوي through discussion through interaction with other د ګروپ په شکل کې په یو ګروپ کې کینی through discussion through interaction دوی خپل learning کولی شي last number دی موږ سره solitary ویل کېږي alone ته interpersonal prepare to work alone and use self study نو سولیټری موږ سره داسې لرنرز دي چې دوی یو کار کمپلیشن کې دوی په یو کار کولو کې یو واضحوالی خوښوي مطلب چې دوی څومره په یو اکټیویټي کې په یو ورک کې یا په یو میمورایزیشن کې یا په یو لرننګ کې څومره یوازې نو دوی ایزیلی لرننګ کولی شي هغه څیز په اسانه باندې زده کولی شي نو داسې قسمه لرنرز ته موږ وایو سولیټری لرنر صحیح ده نو راځو نیکسټ سلاید ته 7 learning style research show that each learning style use different part of the brain باقاعده ریسرچ شوی دی چې څومره لرننګ سټایل دی د هغې دپاره په برین کې ډفرنټ پارټ ریسپانسبل دي د ویژوال دپاره سپریټ پارټ ریسپانسبل دی د هیرینګ دپاره سپریټ پارټ ریسپانسبل دی کاینستیټک لرننګ دپاره بیل پارټ ریسپانسبل دی نو په دې سنټنس کې وي چې ریسرچ شوی دی په دې باندې چې څومره لرننګ سټایل دی د هغې دپاره په برین کې سپریټ ایریا ده by involving more brain during the learning we remember more of what we learn د دې سنټنس مقصد دا دی څومره چې موږ برین په لرننګ کې انوالو کوو دومره به زموږ زیاته سټډي کیږي نو چې څومره زیاته سټډي کوو نو زموږ لرننګ به سیوا کیږي نو دې سنټنس مقصد دا دی Research using brain imaging technologies have been able to find out the key areas of brain responsible for each learning style. باقاعده ریسرچ د ایمیجنګ ټیکنالوژیز په ذریعہ د مختلف ټیکنالوژیز په ذریعہ دا پروف کړي دي چې د مختلف لرننګ سټایل لپاره زموږ په برین کې کی ایریا ریسپانسبل دي چې د هغې په وجه موږ لرننګ کوو په ډفرنټ سټایلز باندې په ډفرنټ سټریټیجیز باندې صحیح ده راځو نیکسټ سلاید ته key areas of brain responsible for each learning style نو دا اناټمی فزیالوجي دا بزان لسټډي کوي دا ټیم خرابوي که زه دا ایکسپلین کوم دی صرف سمپل ریډینګ دی کې د کنسپټ داسې سشته دی نه یاره ویژوال د په برین کې کم پارټ دی نو هغه په دې کې دی آرل وربل فزیکل لوجیکل سوشل د دې لپاره ډفرنټ پارټ دي فار ایگزامپل لیفټ هیمسفیر رائټ هیمسفیر اوکسیپیټل لیفټ ټیمپورل بون رائټ ټیمپورل سایډ نو دا پارټس دي د اناټمی فزیالوجي دا ځان ریډ کوي که زه دا ایکسپلین کوم نو بیا ټیم ډیر خرابي کې ویډیو ډیره زیاته اوږدېږي نو راځو نیکسټ سلاید ته 5 question to assess learning style دې سلاید کې به 5 question وایو چې د دې په ذریعه موږ د یو سټوډنټ لرننګ سټایل ډسکور کولی شو فرست نمبر کوېسچن دی what type of information does the student frequently perceive نو هغه کم ټایپ اف انفارمیشن دی چې هغه سټوډنټ پرسیو کوي نو دوه ټایپس دي یو دی سنسري چې دا ویژوال په ذریعه د هیرینګ په ذریعه د ټچ کاینستیټک په ذریعه انفارمیشن پرسیو کوو انټوټیولی کې راځي انسټرکټیولی که یو انټیوټیولی مطلب دا دی که یو لیکچرر په کلاس کې لیکچر ورکوي یا یو هیلث کیر ورکر په کمیونټي کې ټیچینګ کوي چیرې دا ډیزیز د څه د وجې راغلی دی ریسپیکټر څه دي کومو خلکو ته ډیزیز کیدی شي کومو خلکو ته ډیزیز نشي کیدی نو دا موږ سره راځي په انټیوټیو کې سره راځي که یو لیکچرر په کلاس کې لیکچر ورکوي یا یو ټیچر په کلاس کې ټیچینګ کوي یا په یوټیوب باندې یو ویډیو لیکچر وي دا موږ سره راځي انټیوټیو کې یا په کمیونټي کې یو هیلث کیر ورکر ټیچینګ کوي دا موږ سره راځي په انټیوټیو کې نو
دو ټایپ اف انفارمیشن سټوډنټس کوم دي هغه پرسیو کوي. سیکنډ نمبر کوېسچن دی through which sensory channel is external information most effectively perceived. صحیح ده. نو موږ سره 3 چینلز دي د دې په ذریعه موږ انفارمیشن پرسیو کوو: ویژوال، auditory and touch. Third number question دی with which organization of information is the student most compatible. نو موږ سره هغه کم organization of information دی چې په هغې کې mostly student compatible وي. نو هغه موږ سره دوه دي: inductive چې کم دی specific toward general information from specific to general. دویم دی deductive information from general to specific. نو ګوره first number دی inductive specific to general. نو دا example اخلو. for example corona in China، بیا corona in South Asian countries تراله، بیا corona in America، North America، South America، corona in all the continent، بیا corona in the whole world. صحیح ده. نو دا موږ سره څه شو؟ inductively شو. د specific نه general سیټ ته. سیکنډ نمبر انفارمیشن دی ډیډکټیو. نو ډیډکټیو د جنرل نه سپیسیفیک سیټ ته. نو دا د هغې الټه دی دا انډکټیو. فار ایگزامپل diabetic patient in the whole world، diabetic patient بیا in all continent، diabetic patient in South Asia، diabetic patient in Iran، diabetic patient in Pakistan، diabetic patient in Lahore، diabetic patient in Mardan. نو دا موږ سره څه شو؟ ډیډکټیو انفارمیشن، organization of information په ډیډکټیو میتھډ باندې. فورث نمبر دی how does the student prepare to process information. سټوډنټان به انفارمیشن پروسس کوي څنګه؟ پروسس اف انفارمیشن مطلب دا انفارمیشن گیننګ به څنګه کوي، د انفارمیشن ریټینشن به بیا څنګه کوي په مغزو کې، میمورایزیشن به د هغې نه بیا څنګه کوي، انفارمیشن به بیا استعمالوي څنګه، د انفارمیشن نه به فایده څنګه اخلي، دې ته ویل کېږي processing information. نو موږ سره دوه میتھډ دي: ایکټیو اینډ ریفلیکټیولی. ایکټیو انفارمیشن پروسس ته ویل کېږي چې کله یو سټوډنټ په یو لیکچر کې فزیکلی انوالو وي. ګوره یو لیکچر په یو سټوډنټ کلاس کې ناست دی او هغه لیکچر ته غوږ ایښی دی او لیکچر اوري، نو دا موږ سره ایکټیولی انوالو دی. دا ایکټیولی پروسس اف انفارمیشن دی. ریفلیکټیولی څه ته ویلی شي؟ کله چې یو سټوډنټ یو لیکچر واخلي او په هغې باندې بیا ریفلیکشن کوي، په هغې باندې بیا دوباره نظر اچوي چې آیا ما په دې لیکچر کې څه زده کړل، آیا دې لیکچر کې څه و، په دې لیکچر کې کم یو یونټ کور شو، دې لیکچر نه ماته پیدا سره دې لیکچر کې زما کنسپټ کلیر شو که کلیر نه شو. نو دوه میتھډ دي: ایکټیولی مطلب یو ایکټیویټي کې فزیکلی انوالو کېدل، فزیکلی پریزنس ظاهرول. ریفلیکټیولی په هغې انفارمیشن باندې بیا سوچ کول چې آیا د انفارمیشن کې مونږ ته څه و، دې کې مونږ څه وویل، دې نه به زه پیدا څنګه اخلم، دې کې مونږ کم ایریاز کور کړل، دې کې زما کنسپټ کلیر شو که کلیر نه شو، دې ته ویل کېږي ریفلیکټیولی. نو دوه میتھډ دي: ایکټیولی اینډ ریفلیکټیولی. 5 نمبر کوېسچن دی how does the student progress toward understanding. یو سټوډنټ به انډرسټینډینګ لرننګ سیټ ته پروګرس څنګه کوي؟ نو هغه موږ سره دوه میتھډ دي: یو دی سیکوینشنلی، سیکنډ دی ګلوبلی. نو دې باندې به ځان پوه کوو په ایگزامپل. سیکوینشنلی فار ایگزامپل یو یونټ دی لکه یونټ نمبر 2 ډایجسټیو سیسټم. نو دا به سیکوینشلی څنګه سټډي کوو؟ د یونټ 2 ډایجسټیو سیسټم پیراګراف 1، پیراګراف 2، پیراګراف 3، پیراګراف 4 بیا ټوټل یونټ. نو دا مونږ دا یونټ سټډي کو سیکوینشنلی، اولم فرست پیراګراف سټډي کو، بیا سیکنډ، بیا تھرډ، بیا فورث. نو سیکوینشنلی مونږ دا ټول یونټ کور کو. اوس ګلوبلی به دا څنګه سټډي کو؟ ګلوبلی یونټ 2 ډایجسټیو سیسټم. نو مونږ به لاړ شو ډایجسټیو سیسټم سمری ته. د هر یونټ په اینډ کې سمری وي. نو چې کله مونږ د یونټ سمری سټډي کړو نو مونږ به دا یونټ ګلوبلی سټډي کوو. صحیح ده. سیکوینشنلی چې یو څه سټډي کوو نو په سټیپ وایز میتھډ کې به کلیئر سټډي کوو. سټیپ 1، سټیپ 2، سټیپ 3 اینڈ سټیپ 4. صحیح ده. ګلوبلی به یو څیز مونږ هول سټډي کوو په ون نظر کې، ایټ ا ټایم به مونږ یو څیز جنرل اوورویو په اخلو په ګلوبلی انډرسټینډینګ کې. سیکوینشنلی کې به انډرسټینډینګ کې به مونږ یو څیز سټیپ وایز سټډي کوو. صحیح ده. نو دې دواړو منځ کې ډفرنس دا دی. نو سټوډنټان مونږ سره انډرسټینډینګ په دوه قسمه کوي، سیکوینشنلی هم کوي او ګلوبلی هم کوي. نو راځو نیکسټ سلایډ ته. ډفرنٹ ټیچنګ سټایل. دې سټایل کې به مختلف ټیچنګ سټایل وایو. بیا دوی یو کوېسچن کړی دی: آر دې کمپیټیبل ود یور لرننګ سټایل. آیا د سټوډنټان ستا د لرننګ سټایل سره ستا د ټیچنګ میتھډ سره کمپیټیبل دي؟ کمپیټیبل مطلب دا د دې ټیچنګ میتھډ باندې دوی لرننګ کولی شي که نشي کولی. نو فرست نمبر دی لیکچر. ټیچر ټاک آل د پیریډ.
لیکچر هغه میتھډ دی چې په دې کې کلاس ټیچر تراشي او په ټوټل کلاس کې لیکچر ډیلیوري وي په دې کې ګروپ انټریکشن نه وي ګروپ ډسکشن نه وي ګروپ ډسکشن میتھډ دا هغه میتھډ دی ټیچر ټاک بٹ انکریج ډسکشن په ګروپ ډسکشن میتھډ کې ټیچر هم خبرې کوي لیکچر ډیلیوري کوي بٹ انکریج ډسکشن بلکې د لیکچر سره ټیچر ډسکشن انکریج کوي سټوډنټان ته وایي چې تاسو ډسکشن هم کولی شئ سمال ګروپ کم ټیچینګ میتھډ دی ټیچر ایډ فیسیلیټیټ ګروپ انټریکشن سمال ګروپ هغه میتھډ دی چې په دې کې سټوډنټ په انټریکشن کې وي په سټوډنټ په ډسکشن کې وي بلکې د سمال ګروپ کې د ټیچر څه کار دی ټیچر ایډ ټیچر به هیلپر وي ټیچر به دا ګروپ انټریکشن فیسیلیټیټ کوي که د ګروپ انټریکشن په دې ګروپ کې د یو انفارمیشن ضرورت وي نو د ټیچر به انفارمیشن ورکوي نو ټیچر ایډ مطلب دا چې ټیچر به ایز ا هیلپر وي په سمال ګروپ کې صحیح ده فورث نمبر دی ویژول فوکس دا داسې ټیچینګ میتھډ دی ټیچر یوز لاٹ اف ویژول ایډ چې په دې کې ور ټیچر مختلف ویژول ایډ استعمالي پکچر په شکل کې د ډایګرام په شکل کې د ګرافز په شکل کې صحیح ده نو زیات تر فوکس به په ویژول ایډ باندې وي په ویژول فوکس کې وربل فوکس ورډز ایډ مور ورډ دا داسې میتھډ دی وربل فوکس چې دې کې د لینګویسټک په ذریعہ د وربل فوکس په ذریعہ لیکچر ډیلیوري وي مطلب زیات تر ایکسپلینیشن وي موږ سره چې څومره ډیفیکلټ کنسپټ وي ډیفینیشن وي تیوریز وي نو هغه وربلی فوکس سره وربلی ایکسپلینیشن سره هغه ډیل کیږي هغه ایکسپلین کیږي سیکنډ لاست دی لوجیکل سیکوینس ټیچر پریزنٹ مټیریل ان سټپ بای سټپ ریسپانسیبل فارمیټ لوجیکل سیکوینس هغه سیکوینس دی چې په دې کې به یو ټیچر سټپ وایز میتھډ سره ټیچینګ کوي سټپ وایز فارمیټ کې به یو لیکچر ډیلیوري کوي فار ایگزامپل د بایولوژي کلاس دی نو بایولوژي کې یونټ 1 به کور کوي یونټ 2 یونټ 3 یونټ 4 ټل یونټ 10 نو دا سیکوینس موږ سره شو سټپ بای سټپ ریسپانسیبل فارمیټ شو صحیح ده لاست نمبر دی رینډم سیکوینس دا د لوجیکل سیکوینس الټا دی نو رینډم سیکوینس ټیچینګ جمپ آل اوور د پلیس دې کې به مختلف جمپینګ میتھډ سره ټیچینګ لیکچر ډیلیوري کوي فار ایگزامپل یونټ 1 به کور کی بیا به یونټ 5 کور کی د یونټ 5 نه پس په یونټ 3 کور کی بیا به یونټ 7 د یونټ 7 نه پس بیا یونټ نمبر 4 صحیح ده نو دا څه قسمه ټیچینګ میتھډ ته ویل کیږي رینډم سیکوینس نو دا مختلف ټیچینګ سټایل دي چې په دې کې بیا کوېسچن کړي چې آر دے کمپیټیبل وذ یور لرننګ سټایل آیا دا سټوډنټان دی ټیچینګ میتھډ سره کمپیټیبل دي کنه دي صحیح ده نو راځو نیکسٹ سلایډ ته